دلته نقطه ویچې لاندې تناسب هیل کړ مونږ سره دی اته پر شپږ د چم سويډې له لس پر سو سره یا اته نسبت پر شپږ د چم باندې مساويده د لسو نسبت په سو باندې نو دلته ځان کولو لپاره سو طریقې دی مونږ به په سو طریقو باندې خبرو کوو یو طریقې د دې لپاره مونږ دغه ان قیمت لاسرونو باید دغه دواړه نسبتونه یو بل سره څه شي مساويه معادل وي دا دو نسبتونه باید یو بل سره معادل وي نو هر څه چې د دې صورت سره کیږي هغه باید د دې د دېل مخرج سره هم مګا کاروم تر سره کوو نو موږ لاته سره سر کار کوو تر څو لس ترنه لس راوړو نو موږ ویل شو چې کلاچ ته موږاسو کې ضرب کوو اته موږا ضرب لس پر اته کې ضرب کوو نظام مسو کې له لاسو سره او یاد لس پر اته لیکلو بل طریقه څه څه دي دا ولې کومګه پینځ پر سلور نو ات په پینځه پر سلور کې ضرب شوې سوتري نه جوړ شوې لاست نه جوړ شوې نو اس مونږ راځو وایو چې دا څنګه شوه دا ضربي سو پینځه پر سلور کې شوې ده همدارنګه مخرج وو اس هم مونږ په پینځه پر سلور کې ضربو پینځه پر سلور نو مونږ تبه ان پلاس راشي ان مساوي کیږي شپګدېرش ضربي پینځه پر سالور دا مساويكي مونږ لیکل شو چې دا شو شپږ دیرش زربي پینځې پر سالور خا موږ شپږ دیرش په سالور باندې ویشل کې یمږه زده دوه لسوب باندې ویشو په سالور باندې دا بشي یو په سالون کې سالور نه په سالور نه په سالور, سالور. سالور کې شپږ دیرش نو پاتې شو پینځه په ناگو کې پینځه سن وېخ نو د ان کې مونږ څه شو پینځه سن وېخ نو وایو چې ته پر شپږ دیرش دا مساويده له لسپر په زسلمې خو سره دا یو طریقه شو هم دا کوم دا چې هم کولې شو چې وای چې اته په سوکې ضرب شوي تر سوچې مونږ ته شپږ دیرش مخراج بلا سرغله یا شپږ دیرش لا تاسوخه سووله سواری غړدې تر از مونږ د دې معلومون لپاره شپږ دیرش راخلو په اته باندې وی شو شپږ دیرش په اته باندې وی شو دا مونږ ته بلا سرکه وی سو دا دوړې چې مونږ وی شو دا که په سلورو باندې وی شو دوړو لپاره مشترک مزرب ده ان دوړو یا مشترک مخرج ده نو دا به شی اته چ پسلورو یوش دو کېږي او شپږې چ پسلورو یوش نه حقیقي نو جواب پاتې کیږي نه پر دوا نو وایو چې دا په څوکې ضرب شوي اته په نه هې پر دوا کې ضرب شوي تر څو مونږ ته سو پلاس راغلی شپګدر چونداس وی چی اته ضرب نه هي پر دوا دامه سوي شول شپګدر شو سره نو زمونږ څه کو دینه پارا چی مونږ دغه ان لاس سره ورونو دغه لاس به هم په سو کې ضربو دغه هم په نه هي پر دوا کې ضربو نو لیکو چی نه او بخای لاس ضرب نه هي پر دوا دامه سوي کیگیله سسره دامه سوي کیگیله ان سره نو دا بشي لاس ضرب نه تقسيم پر دو مساوي له ان سره نو پينزه او لاس دوړه یو بل سره اختصار کیږي نو لاس شي په دو باندې یو په دو کې دو او لاس شي په دو باندې جو پينزه کیږي نو پينزه په نهو کې جواب راغې پينزه سل وخت سره د مساوي شو سوسره پينزه سل وخت سره نو یو ځل به مونږ اينه جواب بلا سره ولرو په یو بل قانوني طریقہ باندې همدا <مداركا> نه غتاسول کا ولای شي چې کلا داسې تناسب مګره د دې طرفین وسطین یو بل سره ضرب کی نو تاس کولای شي چې دا, دا طرفین وسطین ضرب کې خو لمړي ځل چې کلا تناسب سره مخ کیږي زموږ په فکر سم د ستي په طرفین وسطین کې ضرب ولګس استونزمن وی که سم داږي چې سمره د الجبر قوانینو زیږی بیا د مېمو ګروسته خبرو کوو خپله د توسم په طرفین وسطین ضرب کې خبرو کوو وکه تاسو به ډیر پوینه شي مشکل نشته بیا وړاندې په نوري خبرې هم مونږ کو نو دلته مونږ لیکو چې ات پر شپګدیرش داسې وی کیګله لاس پر څه سره لاس پر ان سره نو د طرفینو واستانو ضرب سمانا یعنی د امانه چی دغه صورت ضربي دغه مخرج یعنی ا ت ضربي ان د مساوقي گله سره د مساوقي گله دغه صورت ضربي دغه مخرج سره یعنی پګدير ضربي لاسو سره نو سمون نکلی شو چی ا ت ضربي سو مساوقي گله دره سو شپې تو سره اوبیا داسوی چی س شي مساوقيږي تاسو شې ضربه اتمه شوی کیږي له 350 شپتو سره دا نامعلوم چې موږ پیدا کوو دوړ خو به په صوب باندې وشو په اته باندې به وشو دا به دیسره ختم شي نو موږ سره ته شي انبه مساوی شي درې سو شپته پر اته سره نو ان مساوی شو درې سو شپته پر اته باندې نو دا موږ داسیم کولې شکه چې نه دا موږ داسی وای چې اته ضربه ضربه سو مساوی کیږي له درې سو شپتو سره نو موږ وی کو چې اته زربې سو د ریسو شپېته پر اته د بیرته مساوی کېګله د ریسو شپېته سره د پزې قیمت سوده د ریسو شپېته پر اته نو موږ چې دال دې سره ختم شي بیرته جواب شې پاتې یو ماغه د ریسو شپېته پاتې نو ځکه ان مساوی د ریسو شپېته پر اته سره نو راځموږ د دې تقسیم یا وېش تر سره کولو کې چې د ریسو شپېته تقسیم ات نو مسوي شي سلور ورک او سلور پاتو کې دوه دర్శکیږي جواب پات شي سلور سې ورتره کته کو دا یو دبا راشي پې ځاتو کې سلويخ نو جواب پات شو مستره 15 سلويخ یوزل بیا ان مسوي شو شو 15 سلويخ تر شو اوس راځو په ورستي طریقه باندې الوي کوم کې چې لګځ الجبر پکاريږي نو زره آزمه د طبیعت تناسب خپل لیکم چې ات پر پګدیرش دما سويکي ګيلي سورسره دما سويکي ګيلي لس پر انصر نو کله چې مون ووړو چې دا ان قیمت پلاس راوړو نو کچې زیات وړو خو په یو عادت کې ضرب کما په دیم مساوات کې کوم بدلون نه راځي دا خو به هم په ان کې ضرب کما او دا خو به هم په ان کې ضرب کما دا ان بل د انصر خلاص چې مون ته به جواب پلاس راشي څه ا ت پرش پګدیرش دا ان زربین دا مساوی شوله لاسو سره اوس دې د پارچې بیا د ان لپاره هومنو د د بوشپک درش کې ضرب کم او په اتو کې بای اتو باندې بای ویشمه دوړ خوای نو و بلې کوچی د مساوی کېږي شپک درش پر اته ضرب داشه او دې خواته باندې شپک درش پر اتکو نو دا بل دیسه راخلص شي دا بل دیسه راخلص شي ان موږ د پلاس پات کیږي څه ان مساوي کیږي لس پشپګ درې سو شپږ کیږي درې سو شپږه پر اتو باندې اوس بل موږ ته هم دا قیمت پلاس راغی چې ان مساوي څه شه دي ان مساوي ده درې سو شپږه پر اتو سره خو توپیری پس کې ده چې دلته په طرف ان و س ته ان ضرب کې موږ یو قدم دلته موږ یو قدم د دیسه زیات کارو ځکه یو ځل دلته موږ ډوړو خو ان کې ضربه بنځلی په شپږ ګذر چر اته کې ضرب بیا به موږ ته جواب پلاس راکوي بینځ سلبی سره نو دا ټولې ده د دې د هند کول یاد د تناسب ته حل کولو طریقې وي او خاې تر ټولو ساده طریقې هم دا وی چې موږ دی په ځین کې دا حل کوچی صورت او مخرج دوړ په کوم ګمادت کې ضربيږي او بیا ورپسې ده طرفانو وسطانه طریقه ده